سلامونه اونو کې هلي دوستانو، بیا هم فکر کوم چې شپږم درس د ډرایوري ده. البته تاسو ته مواده کړی وه چې لس لس سوالونه به کار کوو، ولا دومره وخت زه نه لرم چې بښنه غواړم نو چې دومره اوږده اوږده ویډیوګانې جوړ کړم. نو بیا هم خپله نهایي کوششونه کوم چې تاسو ته د خدمت وړ وګرځم. نو که چېرې بیا هم سوالونه، انتقادونه، پیشنهادونه، تاسو د نظریاتو په انتظار یم. نو که چېرې انتقاد لرئ، د ځینې خلکو خبره موست ویلکم، موږ خوشحالیږو چې خپل غلطي هر ځای کې چې تاسو ته اصلاح کړو. نو تاسو نظریاتو په انتظار یم. دننه چې ځنډ شي، راځه چې دا نوی درس فکر کوم چې شپږم درس به یې شروع کړو. Je m'arrête. Réponse A. Je garde le pied devant le frein. Réponse B. Je passe avec prudence. Réponse C. Je fais un appel de feu stop. Réponse D. ویکتور معنا دا ده چې ارو په انګلیش کې ورته وایي، او زه به تاسو ته ښکاره کړم، بخښنه غواړم. دا تیر شي ورته وایي، دې ته وګورئ، دې ته تیر یا اروز وایي. یا مثال خبرې دا تیر وینئ که نه، دا کوم څوک چې دا مثال دا تیرونه ده، دا تیر ده، موږ تاسو ورته چې تیر کمان که نه، دا تیر دا موږ تاسو ته معلومات راکوي چې تاسو کوم خوا ته تلی شئ. نو ارزو لرم چې تاسو په پوه شوي یاستئ اوس چې ارو نه مطلب څه شی ده. ښه دوستانو، دلته تاسو ته دا اشاره ما غټ کړه، وګورئ دلته هماغسې تیر ده، هم مخامخ په لورې ده، هم ښي طرف ته ده. دا څه مطلب لري؟ دا مطلب دا ده چې تاسو کوی شئ چې مخامخ هم لاړ شئ، ښي غاړې ته هم تاو شئ. صحیح ده؟ ښه، اوس په دې ځای کې موږ څخه څلور جوابونه غوښتل شوی چې کوم یو انتخابوئ. ژه مغید، آیا زه به دلته توقف کومه؟ نو اشاره چې شنه ده، نو توقف یا موټر درېدو ته ضرورت شته؟ نه، ای جواب صحیح نه ده. بی جواب کې ښودل شوی ده، ژه ګغدې لپیې دیوان لپخه، زه به خپله پا د برک د پاسه ږدم. نو که چېرې ستاسو سرعت په دغه حالت کې امکان لري چې زیات یا کم یا په هر صورت، دا داسې یو حالت ده چې ته ښي غاړې ته هم کتوې یا که مخامخ هم ځې موټر مخې ته دی ده، نو ته به خپل پا د برک د پاسه ږدې. صحیح ده؟ په سي جواب کې څه ښودل شوی ده؟ ژه پاس اویک پرودانس، زه به دې څخه تېرېږم خو ډېر د احتیاط سره. اوس که کوم دوست سوال وکړي چې ولې د احتیاط سره، د احتیاط موضوع دا ده چې دا کوم سپین موټر چې تاسو ګورئ، د ښي غاړې نه امکان لري چې دلته ننوځي. نو دا په خپله یو احتیاط غواړي که نه؟ که چېرې احتیاط ونه کوي، امکان لري چې دلته یو حادثه وشي. نو ژه پاس اویک پرودانس. په دې جواب کې څه ښودل شوی ده؟ ژه فی ان اپل د فو سټاپ، زه به دلته یو فو د سټاپ، فو البته چراغ ته وایي او د سټاپ چراغ به زه کوم. نو دوستانو، د چراغ د سټاپ هغه وخت کې کیږي چې مثال خبرې ستاسو د مخکینی موټر، دا کوم غټ موټر چې تاسو ګورئ، ایده د برک چراغونه سره یي. ښه، تاسو د چپ غاړې دا موټر یې ګورئ، دا چراغونه یې سره ده که نه، دا مطلب دا ده چې دوی درېدلی ده، دوی برک یې کړی ده دیزی کوي. نو دا مخامخ دا غټ موټر چې تاسو ګورئ، دا به غټ کوم ځای تاسو ته ګورئ، د کې سره چراغ چېرته ښکاري تاسو ته د موټر شاته؟ نه. نو تاسو دا د برک اشارې ته ضرورت نه لرئ. ولې نه لرئ؟ ځکه چې هغه نورمال روان ده په لاره کې. نو بهترین جوابونه به موږ تاسو دپاره کوم شی شي چې یو به خپه به د برک د پاسه نیسي، البته برک به نه نیسي، برک مخې ته به ږدي، او بل شګی ژه پاس اویک پرودانس، زه به ډېر په احتیاط تېرېږم. نو موږ خو خپل انتخاب کړی ده، ګورو چې جواب څه وایي سیستم کې. دوستانو، کوم شیان چې تاسو په دغه ښي غاړې کې ګورئ، دا ټول دانه دانه زه تاسو ته تشریح کوم. که
کچیر بیا هم کوم دوستان اذن خلق خبر نور زیات هم کنجکاو ده نور هم زیات واړی چې معلومات لاسته راوړي په خپل طریقه باندې ویډیو ځان سره پاس کړئ او دا معلومات ولولئ. Pour conduire, l'acuité visuelle de loin doit être minimum de 1 dixième, réponse A, 5 dixième, réponse B, 7 dixième, réponse C. دوستان دلته سوال دا ده چې پور کندوی د موټر ځغلولو لپاره اکویتی ویژوال دا د سترګې دید ښیي تاسو دا وایي هغه لرې لیدنه یې څومره باید وي کم از کم څومره باید لرې ولیدی شي تاسو ته دلته آپشنونه یې ښایي یا انتخاب دپاره یې څو جوابونه یې ښایي چې تاسو کوم جواب انتخابوئ هغه ستاسو د سترګو دید په کوم اندازه یي یو پر لسمه یي پنځه پر لسمه یي او که اووه پر لسمه نو دوستانو کله هم چې تاسو درایو کوئ د چا سترګې چې ضعیف وي هغه تاسو ته لکه مخکې درسو کې ما ویلی وو تاسو باندې به د سترګو ټیسټ خامخا کوي که چیرې ستاسو د سترګې لیدنه لرې لیدنه البته پنځه پر لس یي نو تاسو کوئ شئ چې درایو وکړئ پنځه پر لس به انتخاب کړو او وبه ګورو چې سیستم څه وایي دا تاسو ته معلومات دلته هم درکړل شوی دی. La polyconsommation diminue l'alcoolémie, réponse A. Provoque des effets indésirables, réponse B. Multiplie le risque d'accident par 14, réponse C. Par 29, réponse D. ها دوستانو سوال ته دا ده چې پولی کنزومسیون پولی کنزومسیون دوستانو البته بخښنه غواړم زمونږ تاسو دوستان هم به کیدی شي چې ځینې ډرینکر یي یا مثال خبرې نشه یي دا هغه کسانو ته مربوط کیږي چې هغه څوک نشه یي کوي یا به مثال د خبرې د ترخو اوبو کوي او یا به د ځینې ګولۍګانې کوي یا تاسو ګورئ که نه هلته په عکس کې اوس دلته دا خبره ښودل شوې ده چې کچیرې مونږ نشه کړی او زه پولی کنزومسیون نه مطلب دا ده چې ته اوس د الکول نه بعد نور شیان څکلو ته شروع وکړه صحیح ده مثال د خبرې ته فکر کوي چې ما یو دوه پیکه وڅکه نو د نه بعد زه به یو درې بوتله اوبه وڅکمه یو دوه دانې انرژي وڅکمه او لږ سوډا موډا وڅکمه دا بره به زما نشه کم کړي آیا وایي دا کیږي په اول جواب کې د منوي لږ الکولومي آیا ستاسو بدن کې به الکول کم کی؟ نه پرووک دی افه اندزیغابل نو دا وایي پرووک یعنی مطلب دا ده چې ستاسو بدن کې به دا یو بل عمل چې هغه تاسو نه غواړئ هغه به ستاسو بدن کې پیدا کی و به دوستان وایي چې کوم اسې عمل پیدا کی مثال د خبرې تاسو نشه یاستئ د نشې په حالت کې تاسو به ویل چې راځئ یو دوه درې دانې انرژي به وڅکوم یو دوه درې بوتله اوبه به وڅکوم دا به زما بدن کې نشه کم کی دغه امکان لري چې تاسو بدن کې چشه پیدا کی زړه بدوالی پیدا کی امکان لري چې تاسو ته د سر درد پیدا کی امکان لري چې تاسو ته د معدې کوم تکلیف پیدا کی صحیح ده نو کوم جواب صحیح راتلی شي بی په بل برخه کې سوال دا شوی ده ملتیپلی ریسک دی اکسیدان اوس چې تاسو مثال د خبرې دا نشان وکړه او داسې مثال د خبرې پولی کنزومسیون هم ورسره وکړه مثال د خبرې دا نور نشاوې مو ووهلې هر څه مو وکړه اوس وایي څنګه چل ده دا وایي څه کوي که چیرې مونږ دغه حالت کې اوسیږو په دغه نشو کې اوسیږو او سړک کې روان یو دا زمونږ د اکسیډنټ او یا زمونږ دغه کوم خطر چې مثال د خبرې د بل موټر سره ټکر وکړو د دې خطر په څو چنده یا څو برابره کیږي څوارلس برابره کیږي او که نه هیڅ برابره کیږي نو دوستانو البته دې ملکو کې ډرنکونه زیات ده او دا خلک زیاتر مرګ د همدې د البته د حادثه یا مثال د خبرې د موټر ټکرونه د شی تاثیر ده د همدغه نشوي شیانو تاثیر ده نو څو فیصده زیاتیږي نه هیڅ فیصده زیاتیږي د خطر د موټر د ټکر ګورو چې جواب په سیستم کې شوی ده سیستم کې هم دغه تاسو ته ښودل شوی ده چې ستاتیک
ګوره استتیک یعنی مطلب دا ده چې هغه حوست کله چې خلک احصایه وکړي نو د احصایې له مخې نه د کوم موټرو اکسیډنټونه چې شوی ده 90% یې د نشایانو د لاسه شوی. Je surveille particulièrement la zone A, réponse A, la zone B, réponse B. Je place mon pied devant le frein. Oui, réponse C, non, réponse D. دوستان لکه مخکې چې کوم څه تاسو ته ما وویلې هماغه موضوع بیا هم دوباره البته تاسو ته لکه چې کېدی شي تېر درس کې ما ویلې دلته موږ تاسو سوال دا شوی ده چې زه ژه سوغوی پارتیکولیرما زه ژبه زیاتره کوم ځای ته زیات توجه کوم دا ای زون ته که بی زون ته تاسو ته مخکې درس کې ما ویلې وو البته مخکې مې درته لکه اشاره وکړه چې کله هم موټر ولاړي امکان لري چې دا ډرایور کته شي امکان لري چې اده مخې نه څوک ور ناصاب را ووزي نو کوم ځای خطر موږ تاسو ته مخه شوه بی صحیح ده دویم بخش کې ویل شوی ده ژه پلاس مون پیې دوان لفخا زه به خپله خپه د بریک شاته ساتم نو بریک شاته به ولې ساتې ځکه ساتې چې مثال د خبرې که دغه ځینه ناصاب یا دروازه واز شي یا څوک د موټر د مخې نه راووزي زر تر زر ته خپل موټر ودروي کنه نو کوم جواب صحیح راځي سي ګورو چې سیستم هم صحیح وایو کنه صحیح ده همدا کوم شیان چې ما تاسو ته ویلي تاسو کولی شئ ویډیو ودروئ دلته په فرانسه یې ولولئ Je continue tout droit. Je passe avant le véhicule noir. Réponse A. Après le véhicule noir, réponse B. استانه سوال دلته دا چې زه مخامخ ځم. زه به وزده موټر څخه تیریږم البته زه به تیریږم او که زه به د موټر ته صبر کوم. صحیح ده؟ په اول جواب کې یا په ای جواب کې خودل شوی ده چې اول له ویکل نوخ د تور موټر نه مخکې به ځم او که اپخې له ویکل نوخ او یا د دې نه وروسته. نو دوستانو په دغه حالت کې بیا هم تاسو بل موضوع ته زه متوجه کوم دا حق اولیت کې خو تاسو یاستئ روان یاستئ په خپله لاره او دا موټر غواړي تو شي نو په دې حالت کې ته کوای شي چې لاړ شې ولې ته به دسې کې خپل سرعت کمیې نو چې څه کوې د موټر نه به مخکې ته ځې صحیح ده ګورو چې سیستم څه وایي سمه ده دلته هماغه حق اولیت خبره ده دا خو واضح خبره ده چې ته په حق اولیت کې یې ځکه چې ته په خپل لاس یې هغه به تا ته صبر کوي ته چې لاړې بل هغه نه بیا به هغه موټر ته وي Je passe, réponse A. Je m'arrête, réponse B. Je maintiens l'allure, réponse C. Je ralentis, réponse D. البته دوستانو دا سوال بیا هم تکراری ده د تیر درسونو نه نو بخښنه غواړم دا ټول شی دا کوم سوالونه چې تاسو ګورئ دا ټول آنلاین ده ښه تاسو کوئ شئ چې دا کوم سایټ چې تاسو ګورئ دلته دې سایټ سره تاسو خپله سبسکرپشن واخلئ او تاسو هم دا سوالونه خیر ما سره به یو ځلې دوه ځلې تکرار کړئ بالا غینې هلته تاسو خپل پرکټس وکړئ خو مهمه خبره دا ده چې زه تاسو ته انشاءالله دانه دانه ټکی په ټکی هر څه تشریح کوم چې تاسو مغزه په دې اشارو په هر څه باندې واز شي نو دا سوال ما تاسو ته مخکې تشریح کړی ده چې دا دلته په دغه دا کوم اشاره چې تاسو ګورئ په دې کې تاسو ته غلطي سوغې ښودلې ده البته غلطي سوغ نه مطلب دا ده چې جمپ نو دلته به تاسو ته تاسو به تیزي کې البته تاسو ته لنډې طریقې سره دا نن تشریح کوم تیر درس کې ما تاسو ته یو ځلې دا ښودلې ده تاسو موټر د جمپو او یا د مثال د سپرنګو لپاره مشکل پیدا کوي تاسو به خپل سرعت کموئ او دا کوم سره اشاره یا سره لوحه چې تاسو ګورئ د کې د خونه ګورئ د خونه تیر نازک ته اخره ډبل ده نو دا مطلب بیا هم داسې مخکې مې چې تاسو ته ویلي وکټور کنه چې تاسو ته مخکې خو د ګوګل کې نو دا چې دا کوم خوا چې ډبل یې حق اولیت ته هغه ده خو دلته تاسو ګورئ د مقابل لوري کوم موټر نشته نو ته به تیریږي نو دلته اخر جوابونه خو تاسو بېلغنه دا مخکینی سوال ده تاسو کوئ شئ چې وګورئ هماغه سره نو زه به پاس کېږم یعنی زه تیریږم توقف به نه کوم زه به خپل سرعت کم به نه ځم زه به سرعت کموم
زمونږ دوست سوال کړو چې آیا دا سوالونه ادب زوړ ده او که نه وای. دوستانو دا ټول سوالونه چې تاسو ته کېږي دا اوس زه په خپله هم آنلاین پریکټس کوم تاسو ته. البته صحیح ده، زه اوس په فرانسه کې نه یم، خو زه ما پخوا هلته سبسکرپشن کړی و او دا ټول ویډیوګانې چې ده دا ټول اپډیټ تاسو ته حتی خو که چیرې تاسو غواړئ د ځینې خلکو خبره کوم ویډیوګانې چې 2021 لیکل شوی ده، البته هغه 2023 ته هم که ستاسو خوښه وي زه به یو ورځ تبدیل به یې کړم. ټول آنلاین ده، ټول مکمل فرش تازه درسونه ده او ټول به انشاءالله تاسو ته بالکل اپډیټ وي. Le dépistage de drogue est obligatoire suite au non-respect d'un signal de priorité de passage, réponse A, en cas de non-paiement d'un stationnement, réponse B, à un accident corporel, réponse C, à un accident mortel, réponse D. که چیرې تاسو ځینې لنډ لنډ ویډیوګانې کتلې کله چې ځینې ډریوران دروي یا پولیس د هغه د خوله کې یو څه البته یو څه ماشین غونته وښیي یا یو څه لکه پایپ غونته شی خوله کې ورکوي وایي دې کې تنفس وکړه. کله چې هغه کې تنفس وکړي نو په هغه کې الکولومي ښیي، مطلب دا ده چې په هغه کې د الکول د دې تنفس په اندازه کې هلته الکول ښودل کېږي چې مثال د خبرې دی څومره الکول یې څکلی ده. صحیح ده، نو خدای وکړي چې تاسو ته واضح شوی خبره. دیپستاج د غاغوس یا ابلیګاتوار سویت، نو دغه دیپستاج د ډرګ یا د مواد مخدر څه وخت ضروري به وي داسې یو معنا ورکوي. اے انو رسپې د سینیال د پریورټیر د پساج، په کوم وخت کې چې تاسو به کوم مثال د خبرې یو ځای کې حق اولیت دی. حق اولیت نه مطلب دا ده چې اول به د اتزه یا اول به غزي هر څوک چې خي غړې ته هغه به حق اولیت لري. ښه، نو دلته وایي حق اولیت اشاره ته که مثال خبرې تاسو توجه ونه کړئ آیا تاسو ته به کوم دیپستاج ټیسټ ورکول کیږي او که نه. که چیرې په هغه حالت کې پولیس تاسې ګیر کړي او تاسو وویني چې مثال تاسو قانون مات کړی ده او د نشې خیال درباندې وکړي چې مثال ته نشې، خامخا به تا باندې دا ټیسټ کوي. هغه کوم پایپ یا کوم وړه ماشین چې ده هغه به ستاسو خوله کې ورکوي، تاسو ته وایي په دې کې نفس مثال خبرې تنفس ښه عمیق عمیق تنفسونه وکړه، په هغه کې ستاسو د الکول اندازه ښودل کېږي. نو یو په هغه حالت کې کېږي، آنکه دې نه بیمه دې ستاسو نیمه. که چیرې تاسو مثال د خبرې د پارکینګ پیسې ورنه کوي نه، دا بیمانه خبره ده. اون اکسیدانت کارپورل، که چیرې کوم مثال د خبرې تاسو اکسیدنت وکړي، اون اکسیدان مختل. ګوره دلته دوه اکسیدنتونه خودلې ده چې یو کارپوغل ده. کارپوغل نه مطلب دا ده چې مثال خبرې تاسو مثال خبرې یو چا ته صدمه رسیږي یا مثال خبرې بدنی صدمه رسیږي. بدنی صدمه نه مثال دا ده چې زخمی کیږي، موټر زخمی کیږي، ده ته کارپوغل وایي. او اون اکسیدان مختل هغه اکسیدنت ویل کیږي چې هغه کې مرګ منځته راځي. نو دغه دواړو حالتو کې سره د ای سره دغه درې واړه جوابونه موږ تاسو ته صحیح نیول کېږي. دې کې ګورو چې سیستم څه وایي. صحیح ده دوستانو، لکه څنګه چې ما تاسو ته ویلي وو چې دغه درې حالتو کې تاسو باندې دا ټیسټ به کېږي. جوابونه هم صحیح ده. په سیستم کې بیا هم کولی شئ چې ویډیو ځان سره پاس کړئ، ویلولئ او د بل سوال په لور لاړ شئ. Le plus grand danger se situe dans la zone A, réponse A, la zone B, réponse B, la zone C, réponse C. دوستان دلته سوال دا شوی چې اوس هغه غټه خطره په کوم ساحه کې موږ ته ستا ده؟ په A کې ده، B کې ده، C کې ده. B A خو شاته ده، ستاسو موټر شاته ده، دنه هیڅ کله مه ویریږئ. B چې ده دا پیاده رو ده، دزینه تیریږي. که چیرې تاسو بریک ونیسئ هیڅ خبره نشته، نو هیڅ خطر نشته. صحیح ده. سی دا موټر ګورئ، دا د غواړي چې د موټر شاته ځان برابر کړي یا د پارکینګ نه ووځي، د سړک منځ ته خپل په لاره کې روان شي. نو دا امکان لري چې
دا یو غټ خطر دی پیاده رو تم کېدی شي امکان لري چې تاسو ته وشي امکان لري د شاتینې موټر ته وشي نو هغه غټ خطر کوم ځای کې ده کوم زون کې ده یا کومه ساحه کې ده په سی زون کې ده زو د بل سوال په لورې Je dépasse. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستانو فکر کوم چې دا سوال هم تکراری وي خو بیا خیر ده وای په دغه حالت کې زه کوای شم چې د موټر څخه سبقت وکړم دوستانو تاسو ته ما پخوا ویل چې سبقت څه ته وایي لکه غواړي چې دغه موټر نه وړاندې سي یې د مخ ته ځان برابر کړي په دغه حالت کې به څه کوې ته به دا چپ لاس اخلې د موټر څخه به ښه وړاندې چې مسافت یې واخېستې بېرته اشاره لګوي بېرته به دا لارې ته برابرېږي د ښي لاس ته ده ته دیپس وایي په فرانسوي کې وای آیا زه کوای شم چې زه اوس دیپس وکړم که نه نو تاسو اول د خپل لکه څنګه چې تاسو ته ما ځینې نور درسو کې ویلي وو اوس خبر یم په دې ویډیو کې لکه مخکې ویډیو کې وو کله هم چې تاسو موټر ځغلوئ تاسو دغه خپل کپیسیټي یا ستاسو خپل توانایي ده چې تاسو به د شیشې هم به ګورئ موټر شاوخوا هم به ګورئ سړک هم به ګورئ اشارې هم به ګورئ نو دلته تاسو د خپل شیشه کې وګورئ چې دا بل موټر تاسو ته نږدې ده او که نه نږدې ده که نه که چیرې تاسو چپ لاس ته ووځئ نو د سره حادثه کېږي نو څه به کوئ په دغه حالت کې آیا تاسو اوس دیپس کوئ شئ سبقت کوئ شئ نه پس ښه جواب چی بی تاسو کوئ شئ لا زیات معلومات دلته لاسته راوړئ J'accélère. Réponse A. Je passe. Réponse B. Je m'arrête. Réponse C. دوستانو دیزی که بیا هم سوال شوی نه ده خو دا لکه سناریو یې تاسو ته درکړی ده یا دا خپله پکچر یا دا خپله دا عکس چې ده تاسو سره خبرې کوي وایي په دغه حالت کې به زه څه کوم نو تاسو ګورئ چې په دغه وخت کې البته دا موټر خو روان ده خو دا موټر غواړي چې تاسو مخې ته برابر شي او دا وړه موټر چې دا چپ لاس کې ولاړ ده ګورئ د اشاره یې دا زیړه اشاره ګورئ لګېږي دا زما ماوس چې ده دا چپ لاس ته تویږي نو مطلب دا ده چې دا دواړه موټر تیار روان د سړک ته وځي په دغه حالت کې به زه څه کوم دوستانو لکه موږ تاسو خپل وطن کې چې وو هلته زتونه هم کول چې هلکه زه به د موټر نه مخکې شم زه به دا کوم زه به دا کوم او بس بیا چې موټر هم ټکر یې کول بیا کته شه ډریور ته وهل ورکوو یا به تا ته یې د وهل درکوو بس دا خو هغه وطني کارونه وخیر دلته به تاسو زیات احترام کوئ خلکو ته احترام به دې کوي چې ګوره اول خو دا سړک ته وګوره چې دا بیخي د سړک نیمایي ته رسېدلی کم پاتې چې دا بیخي لاس ونیسي نو ته به خامخا دې ته احترام کوي پرېږده چې دا بیخي د سړک ته برابر شي بل هغې نه ته حرکت وکړه او تغده به نه کوئ دا به زما یو مشوره یي تاسو ته په تغده کې بیا کله نه کله داسې یو حالت در باندې کېږي چې مثال د خبرې که یو حادثه یا یو څه درته واقع شي بیا هغه وخت کې پښیمانه وایي کاشکې مې دا کار نه وای کړی نو په دغه حالت کې به تاسو اکسلیټر نه ورکوئ د اکسلیټر نه به تیر شئ ژه پس زه به دېنه تېرېږم دا به نه تېرېږئ نو ژه مغید زه به څه کوم زه به خپل موټر دروم پرېږده چې دا کس تیر شي بل هغه نه بیا تاسو تیر شئ ښه په طبیعت فکر کوم چې سوالونه پای ته ورسېدو هو نو دوستانو زو ریزلټ ګورو ریزلټ هم انشاءالله لس پر لس ده البته خیر ده یو ځلې زه ځان سره تکرار کوم بل هغې نه بیا د تاسو ته البته تکرار کوم نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښ وړ ګرځېدلې وي د تاسو انتقاد پیشنهاد د ښه او خراب کومنټونو په هیله نو بیا هم که چیرې تاسو کوم انتقاد لرئ هر څه لرئ دوستانو کوم سوال لرئ زه په خدمت کې یم انشاءالله زه به خپل هغه بهتر کوششونه کوم چې تاسو ته د خدمت د چوپړ وړ وګرځم نو په خدای سپارم چینل سبسکرایب ځان سره مه هېروئ